د ابوظبي په ټي10 لیګ کې د عبدالرحمن په ګډون د افغان لوبغاړو لوبېدل. د راشد خان د صحي وضعیت په اړه د نوموړي د ورور عبدالجلیل شینواري څرګندونې او په امریکا کې د پاکستان څخه د اجباري راستانه شو کډوالو د مرستې لپاره د لوبډل مشر حشمت الله شاهدي سفر. سلام، وخت مو په خیر. د دې اونۍ سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. ویډیو در سره لایک او شیر کړئ او د نورو معلوماتو لپاره سمون ټي وي سره یو ځای شئ. د ابوظبي په ټي10 لیګ کې د ډیلی بولز لوبډلې د افغانستان ملي لوبډلې ټولچارې ځوان لوبغاړی عبدالرحمن هم واخیست. عبدالرحمن به د فضل حق فاروقي او نوین الحق سره یو ځای د ډیلی بولز لوبډلې سره یو ځای کیږي. د ابوظبي دغه لس اوریزه لیګ د نومبر پر 28 نیټه پیلیږي چې د ډسمبر تر 8 نیټې پورې به دوام وکړي. په دې لیګ کې رحمان الله ګربز، نجیب الله زدران، نور احمد، وقار سلام خیل او ځینې نور افغان لوبغاړي هم اخیستل شوي. یاد دې وي چې د دې لیګ اتلولي تیر کال د ډاکا ګلیډیټرز لوبډلې ګټلې وه. د افغانستان د شل اوریزه سیالیو لوبډل مشر راشد خان د ملا عملیات ترسره کړي دي. راشد خان په خپلو ټولنیزو پاڼو د خپل روغتون د بستر انځور خپور کړی او ویلي دي چې عملیات په بریالیتوب سره ترسره شوي او ډیر ژر به بیرته د کرکټ لوبو ته راستون شي. د راشد خان ورور عبدالجلیل شینواري په یو مرکه کې وویل راشد خان له ډیره وخته د ملا له دردونو کړېده او بالاخره یې د ډاکټرانو په سپارښتنه د پنجشنبې په ورځ د لندن په یو روغتون کې عملیات وکړل. د شینواري پر وینا ډاکټرانو د یو میاشت آرام سپارښتنه ورته کړې او تر هغې وروسته به بیرته خپل کرکټ پیل کړي. اوس مهال د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله نړیوالې سیالۍ هم نه لري، خو د کرکټ بورډ ادارې د راتلونکي کال د جنورۍ په میاشت کې له هند سره د درې شل اوریزه سیالیو د لوبلړۍ خبر ورکړی. افغان لوبډل مشر حشمت الله شاهدي د پاکستان هیواد څخه د اجباري راستانه شو افغان کډوالو سره د مرستې په پار د امریکا متحده ایالاتو ته رسیدلی. نوموړی هلته په امریکا کې له میشتو افغانانو څخه غواړي چې کالیفورنیا ته د شنبې د ورځې غونډې ته ورشي. وروسته به د یاد هیواد بیلابیلو ښارونو ته سفر هم ولري او هلته به د افغان وګړو سره د مهاجرینو لپاره د سرپناه او اولیه مرستو د رسولو په بندوبست خبرې اترې وکړي.